انجام گچی وضعیت خوب نبود بازم پلیس ها می آمدن در پشت خانه ما که باید از خانه براین و مجبور شدیم که از خانه براین بیایم افغانستان. مال پاوا ورو کې لا دې کومړه یا کنه نه جاي نه سرپناي لور یې شي نه لور چې راغلی او زه دا نه جوړ شر وز دغه ورسترګ مې تور شپ پر از غوژونه مې کاړ کېش پلار دې وره خیرات ته بیا ولې خیرات دوام دی نو کې فائدہ ورته کوي نو دا سختي وره باندې را لخر